یو خکاری موسیعی نیولی و موسیعی نیولی و ناغی اگر خکاری سر اوکش بکش کن چه اوکش بکش کنو نا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ترا خکاری تاوی داولی بلدام یه خکار کرو دا و سرانا تخت موسیعی نیتا پوسو کچه ولی او سای ورطاوی چه سای بزرطی لگزان خلاسو ما دیر رشات دما بچیو اگی لسای ورکو من بیاوالا راز باوگی حضور علیہ السلام ورطاو فرمائی لحکاری تا چل کتا فریدا بچو لسای ورکی بیا رازی ویجی داز من آور شاید بیاو چل تا براش ویلزو بیا زمانت کی کیا کبیار آنلا نو زمانت بیزه در کن پیغمبر ورسا رکین از تو سای پر په یو منډه لاړه بچو ته وکړې بچو ته ویې چې زر ته یې وروایي د دواړو سردار مې په ضمانت کې ناست اخکاری تا مون زان پا دی پیغمبر قربانو مون دیم دیوانی یهودی سوچ گئی چه با اله زناور شیم تا تصدیق کو چه دا پیغمبر دی زناورم دا تصدیق کو انسانم زبونه دا تصدیق نه کوم چې دا پیغمبر دی ما وخت کې وویل چې لا اله الا الله محمد رسول الله نه په رسول الله یوازې عاشقان بني ادم نو نه په صحابه په خدای قسم چې ولې پرې عاشقي لرګي دا لرګی ستن ولاړ ده پیغمبر به ورته ګډه والو چې منبر جوړ شو دا لرګی په ژړا شو پیغمبر ورته وایي چې څه غواړې ولې جاړې ورته وایي بس نګت مندود مضمن تاخت بر سر یې ممبر تو مسند ساخت ستا ملا به ما سره لګېدلې وه اوس ممبر ته لاړې نو ستا په جدایۍ کې جاړې پیغمبر ورته وایي زه به دعا وکړم چې تا خدای په جنت کې ونه کړي هغې وایي یا رسول الله په خدای مې دې قسمي چ کرور ها جنت نه ستا د ملا په لګېدو قربان کړه ما ته جنت نه دی پکار لرګین پې مې کاڼي پې مې کاڼي د ابوجهل په لاس کې کاڼي وویل پیغمبر وایه زما لاس کې څه دي ویل زه وایم که دا کاڼي په تا چې ستا لاس کې څه دي تا وویل ویل دوی یې نه شي ویلی ته ووایه دې بوټې باندې کاڼو ته اشاره وکړه دننه نه آواز وشو لا اله الا الله محمد رسول الله کاری پس مکه اونیشتا و پدیم جادو چل رای کاری که میره دو پا پیغمبر یوازی بنی آدم قربان نو پا خدا قسم تو کائنات پی قربان ملائک پی قربان بیریان یوازی دو پیغمبر تلاوت واری دو دو سار پا موسکی و دل روانا و تو تلاوت واری چې خپل وطن ته لاړه قوم یې ټول راغونکو ویل راشئ بله خبره وکړه انا سمعنا قرآنا عجبا یهدي للرشد داسې قرآن هم واورېدو چې سړی نیکۍ ته راوکاږي د پیریانو مستقله دنیا راغه او د رسول الله په لاس یې بیعت وکړ اسلام یې نو هغه ذات چې دی او هغه هستي چې ده هغې یوازې انسان نو په هغې ټول کائنات قربان بله لرګۍ دا لرګۍ دا دیوال دا لوټې دا کاڼي دا بوټې دا یو شی داسې نه دی چې د خدای ثنا وئن من شان الا یسبح بحمد ربه هېڅ شی په دې کائنات کې داسې نه دی
چې الله په خپل سلام مبتلا کړی. یو انسان دی چې پیدا کړی بنی آدم پسې بڑھ گیا. عزیزانو ځان د خدای کا هر څه وستا، ځان د جناب محمد رسول الله کا هر څه وستا. بادشاہان بدی د قبر په بخار باندې نسکور پراته دي، د قبر بخار. دا نن د اولیاء الله دربار ته چې بادشاہان ورځي، رحمان بابا وایي بادشاہان واړه پراته دي، ځکه خاورې په مزار د درویشانو.